زوړ غزل د پښتو چې د زړه مینن نری نری خوږیږي چې دا ولی د زړه مینن نری نری خوږیږي چې دا ولی د سترګو نه مې اوښکې را بهیږي چې دا ولی د فکر په دنیا مې هنګامه د خدای دې خیر کی کورونه را جوړیږي را ورانیږي چې دا ولی او پڑے راجزئی میرے جماعت امام توے پڑے راجزئی میرے جماعت امام توے استا ہم جب رپی گی او ادری گی چدا ولے تینکو سر پڑے راجزئی میرے جماعت امام توے استا ہم جب رپی گی او ادری گی چدا ولے او خبر کول غواړم خوچے خوال دا چا ورشم خبر کول غواړم خوچے خوال دا چا ورشم خبر را نه ګډي وډي کیږي چې دا ولې خبرې کول غواړم خو چې خواله د چا ورشم خبرې را نه ګډي وډي کیږي چې دا ولې او پرونی راتویل چې تا نه پیژنم سوکي پرونی راتویل چې تا نه پیژنم سوکي سبحان خپل دومره زر بدلیږي چې دا ولې